مولانا قطب الدین بیٹنی په دغه باندې په سرایغه ملي باندې زم موجود یم. دالته طاهر خان دوه غدا دکان دا او دا پاکستان پوسټ کوم پروگرام د خلکو سہولت لپاره دا شو رساله ده. دنه نور معلومات اخلم چې چی شي د ضرورت تا څنګه خلکو درځي نه راځي دنه معلومات اخلو. السلام علیکم مری صاحب, مړه د مر ټی وی ډیر شکریا ادا کو چې مړه ته ټیم راک. مری صاحب هم مړه غملی چې دا پوسټ افیس یو فرانچایز راکړای دا او خلک لوی مطمئن دي. دا ټول سیستم جدي انلاین دا ګوره. پوسټ افیس د خانه حکومت دا سرکاري هغه ټول مینوال سیستم دا سیستم ټول آنلاین دا. بل دې سره ایچ بی ایل کنیکټ دا ار شاید یو سره کنه موږ تر اوسه پورې چې دا بلانو دا سیستم لا موږ ته نه راکړای. موږ حکومت نه دا درخواست ده چې موږ ته د بلانو د ټول سیستم راکړي چې عوام نور فایده واخلي. دلته چې بار موږ ته پارسل رجسٹر یو ایم ایس دا ار شاید نه کیږي. بار موږ ته شاید لږی ډېر سوکار ریټ باندې په ټی سی ایس باندې پلکی چې لږی هلته تقریبا 300 روپۍ او دلته صرف 68 روپۍ خرچه پر راځي. دا عوام ته ډېر لوی فل سہولت تا. بل بلان چې دی بلان نیم بل دلته جمع کیږي هر شي کیږي. خدا سہولت چې موږ درا کې ودا ډېر شي. دلته یو بل کس ناس دغه معلومات اخلو. السلام علیکم, زه د مرو ټی وی ډېر شکریا ادا کوم. ما نام سویدار محمد اسلام دا رحمت علی اوسیدونکی یم. موږ طاهر صاحب چې کوم دلته د پاکستان پوسټ اجرا کړی دا دی ډېر لوی موږ په دې باندې خوشحاله یو. د ته موږ مبارکباد ورکوو. دا عوامو ته ډېر لوی سہولت ده ځکه چې ټکانو چې ډېر رشي ټکانې ته به چې لاړې بد په ګنټو ګنټو ولاړ وې. دلته دا انتهایي مخلص او ډېر خوشاله سړی ده. څرنګه ورته راځي عوامو مخ باندې اشار کړي او ډېر لوی سہولت ته موږ حکومت ته دا درخواست ده چې د کوم د بلانو ادایګي ده دا دلته چونکې دی نه شي کولی ډکانې باندې انتهایي موږ ته ډېر لوی تکلیف ته ډېر لرې ده او ډېر لرې لرې نه دیهاتونه خلک راځي ډېر ته پته نه وي. موږ حکومت ته دا مطالبه ده چې طاهر ته د دغه سہولت د بلانو د ادا کولو وال فوري طور باندې ورکړي. نو عوام به د دغه حکومت ډېره شکریا ادا کوي او خدای پاک به په دې باندې راضي کیږي او رسول به پرې راضي کیږي. ډېره شکریا مهرباني.